خدای ته وګور د غریبانو خزي ګوره ما چې دا نکونه پر کړی نو دکان کې ناسم کله کله راشي سودا له چې لاس بورکې نه راو بس یې نکونه پری سپېره غوندې سویلی نشم لپسټک ښځو سره بل کار وکړه. حدیث کې راځي چې ښځه د پختۍ نه پیدا ده، پختۍ کوک شی دی، که نیغی ماتیږي او که نه نیغی کاګه ده. نو پیغمبر دروغ ویل هم جایز کړي دي چې ښځې سره که دروغ دې ویل ما نه لپسټک راوړه او سرخي راوړه دا بالکل روان دي راغوښتي مې کراچۍ او داسې به راشي چې ته به څوارلسو کالو شي په دې دوکه کوه را دوکه کوه. زمونږ ښځې خو زمونږ یو استاذ الله دې وبخښي سهار سبق ته راغی خاندي خاندي خاندي، مونږ یې جسه چې سبق یې نشو ویلی، مونږ یې څه چل دی ویل کور کې را سرار او ورځ جنګ و ایله نن دې خلاص مال څه وی چې سهار به مدرسې ته راتلم راته به وی چې راځې لکه دنده سر وړه وی زه به چې تلم دومره به ستړی وم چې رانه به هیر شو چې دنداسه واړم چې کور ته به لاړم په جنګ به واوړېدم چې دنداسه دې رانه وړه وی نن یې راته وی چې که نن دې رانه وړه نو خدای راستي که رانه کور ته راشه. وی ما ورته ویل چې ښځې خبره واوړه قرآن مې راواغېست چې په دې قرآن مې دې قسمي چې زما بغیر د سرو شونډو نه هم خوښه یې نو ځان ولې په عذابې او تکلیف کې چې دومره به یې مګې را مګې مګې را مګې بغیر د دنداسې نه مې هم خوښه یې. ویل هغې مخندل ما مخندل چې بېغمه شوم دغسې چل ورسره خدای هم څه توباسه کوئ چې بې دنداسې نه مې خوښه یې وایه ته پوه شوې رښتیا درته یم. زمونږ یو اشنا و چېرته یو شعر یې ما نه اورېدلی و ما ته یې ویل د لوی غم نه دې خلاص کړه مال څه نه ویل کور والا و راته وی چې یو کپړه راوتې ده ماواله نوم یې ده څه نوم یې ده ماواخله. نو زمونږ ښځې چې بجاج ته وایي چې هغه ماواخله راواله یوخو یوخو پینزه روپایی نیشتا ما واخلا به خود راتوی چه ما واخلا کپلا راورا به ما ورتوی چه خودی دانن ده سنگ جامعه بود به راتوی چه زلی به ورتمیوی چه زان ده زرو جامعه که جور کرد لکه پوران کلی که باغ ده گلو وینه په دې زړو جامو کې ښځې داسې ښکاري لکه په وران کلي کې د ګلونو باغ. نن خو ما ته داسې ښکاري ویل د ډېرې مینې نه راغاړې وته ویل مال چې مبارک شه او ترې ووتم ویل د لوی غم نه په دې یو شعر خلاص شو په کومو سرکونو چې د شاهانو رهګذر دی په صدر کې وګوره په مال روډ او فورډ روډ او صدر روډ باندې چې د ښځو د رڼو ګډو رهګذر دی میاشت کې په دوه ځله فریمکس اچولی کېږي او په کومو سرکونو چې موږ غوندې کوڅه ډبو رهګذر دی چوبیس ګنټې په څښا اوبو کې زیرا ځي هغې نه بعد هم دا دله قوم به د دې خلکو نامه لي قسم په خدای دی چې زه د دوی ښځې او لوڼه هم پرې نه ځم دا هغه دروس او بې غیرت خلک ما چې ویلې مولانا لاهوري رحمة الله علیه ویلي وو چې لاهور یو تم بے دین ہو اور بے دین مجھے ہیرا منڈی کی کنجریوں کے بچے نظر آتے ہیں تم ہیرا منڈی کی کنجریوں کے بچے ہو اور تمہاری خبریں میں آگ کی تندوریں دیکھتا ہوں افغانی سے برتاؤ چاہے خبریں آگ کی تندوریں سنگا دی رضا تنگ
کې کینولو او د لاهور ډیره ته بوتلو او په دې مخې ورته لاس والو ویلو ګوروس دې ډیره ته افغاني سه په ګلک خلکو کې قران خوړو چې ډیره ته نو کته د هر قبر نه د اور لمبه راوت ستاسو قبرونه د اور تنورونه دي جنت ما غوندې کوڅه ډب امام چې دی په قبر دعا دعاوکوي چې خدای پاک یې واړه جنت اته واړه جنت ورکړي مونږ غوندې کوڅه ډب ورته داد دې دلل اته واړه جنت ورکړي خدای پاک دا د سپي په مرګ مري د سپي په مرګ د دې مرګ هم د سپو په شان عزیزانو صراط مستقیم فرعون قوم پرې خېده نو الله دا قوم پرې دسی پریخی ای چې د ځان تماشې به وکړي تماشې به د ځان وکړي الله او دا غلار جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اغا او دا غلار اغا دی پریخی دا نو خدای تا پریخی نن مونگ لگی آئیو مونگا پگڑو وڈو سری زی اسلام دا غلام ساکو دا نواز شریف نا غوارم زا غلط کار کو پیغمبرانو چې کومه لار او طریقه وه د اسلام په ملک کې د راوستو هغه لار مونږ پریښې ده رسول الله صلی الله علیه وسلم اول اسلام چرته راوستی و په خپل کور کې د غار حرا نه چې راغې نو اول اسلام یې په خپل کور کې راوستی و بی بی خدیجة الکبرا رضی الله تعالی عنها اول مسلمانه کړي داوا پیغمبر د اسلام ابتدا اول د خپل کور نه کړي و او د خپلې بیبي نه کړي و نن زما خزه د چیلای په شان په یو پوله منډې وای لور مې په بله پوله منډې وای زوی مې په بله پوله منډې وای او زه اوازونه کوم چې اسلام راوله کړه نواز شریفه پلانې راوله په دې تاسو دوکه کو پیغمبر تا پکارو چې زمانه د نبوت کی نبوت په کوم ورځ په غار حرا کې ملاو شو قیصر و کسرا نه مطالبه کړی وی چې اسلام راوله په ملک هغه د قیصر و کسرا نه مطالبه د اسلام نه وه کړې هغه اسلام ابتدا د کور نه کړې اول اسلام په کورونو کې راولئ په کورونو کې نن زمون کورونه چې دي هغه د بیدینۍ اډې دي دا الله د دشمنی اډی دی د جناب محمد رسول الله د دشمنی اډی دی زمون کورونه ناول اسلام به په کور کې راولي هغه نه وروسته به اسلام بیا په ملک کې راځي نن زمون کورونه تباه دي په کوم کور کې چې شپه ورځ دبلې او باجې غږېږي په کوم کور کې هغه کورونو کې اسلام وي مسله خو دا ده اوس اهدم صراط المستقیم ټکی د منځونو نه وباسئ دا مو وایي خدای ته ځکه چې دروغ وایي پیغمبر فرمایلی دي چې لا یجتمع امتی علی الضلاله فإن اجتمعت امتی علی الضلاله فأنا بریء منهم وهم بریئون منی زما امتیان دی په داسې ځای کې نه راجمع کیږي چې کمزې کې گمراهی کیږي دوپړی غږېږي باجې غږېږي
ڈمی گڑی گی ڈمان گڑی گی وغیرہ وغیرہ. زما امت سے جواری کی گی شراب سکلے کی گی زما امت سے دسی دے کے نرا جمع کی گی. ہاں فائن اجتماعت امتی علی الزلالہ کہ زما امت پداس مجلس کے را جمع شو نفعنا بریئون منی وهم دوی زمانہ بیزار دی او زد دوی نہ بیزارے دا زمان امت نہ دے. اس بزان تا ہو گو رہی ماما زبم زان تا گو رہم تاسم زان تا ہو گو رہی چھ زمان عرش پا تول کور دم تو ترا جمع ہی کنی تول کور نچ ارش پا ہاری او کور ٹولش پا پڈم تو تیرئی پیغمبر ہوئی زخبر نہ بیزارے. اللہ دے امان رکھے چھ پیغمبر دے چا نہ بیزار شی نہ خدا دے مرگرے شی نو اللہ ہم دے قوم نہ بیزار دے او پیغمبر ہم تے بیزار دے مدہ قوم مسلمانم پاتی دے کنا